کله هم چې د یو خزه خاون به هر ملک کې مسافر شینو هغه ته سکول پکار دی څنګه ځان خوشاله وساتي کم کارونه وکړي ډیره مهمه موضوع باندې تاسو سره خبرې کوو مونږ سره تر اخره پاتې شي قدرمنو کله چې خاون مسافر شي نو خزه څنګه خپل ژوند په خوشاله او په صبر سره په مخ وړل شي لومړی خبره کله چې خاون مسافر وي د اړیکې یا د رابطې ساتلو لپاره مهمه ده چې نن سبا د دې ټکنالوژي په دور کې د موبایل لاره کولی شي چې خپل خاون سره هر وخت خبرې وکړي او د یو بل پوښتنه کوي نو د خزي هغه کوم ویاره یا کوم هغه خپګان چې دی هغه ختمیږي ځکه چې خاون ورسره په نرمۍ سره په محبت سره خبرې کوي او په دې طریقې سره دوی خیال بدلیږي دویم باور او مینه هغه شیان دي چې د یو بل اړیکه چې دی یا د یو بل رابطه چې دا نور هم مضبوطه ساتي خاون باید خزی ته ډاډ ورکړي چې هغه تل د دې په باره کې فکر کوي دریم دا چې خزی ته په کار چې کله یوازې وي نو ځان مصروف وساتي مصروف داسې یعنی که د یو څه شوق لري یا مطالعې شوق لري یا د هنر یا د نور داسې څه کارونو نو په هغې کې ځان مصروف وساتي دا نه یوازې هغه خوشحاله ساتي بلکې د دې زړه یا کوم د دې شخصیت چې دی هغې کې هم ډېر مثبت بدلون راوستلی شي څلورم ډېره ضروري خبره چې ښځه باید د خپلې کورنۍ خپلوان سره نږدې رابطې او اړیکې وساتي د خپلوانو دوستانو سره وخت تیر کړي ځکه دا به د دغه ښځې ذهني سکون او خوشحالۍ لپاره ډېره زیاته ګټه وکړي نو دوستانو کله چې خاوند مسافر شي اړیکې سختې وي خو دا هغه وخت وي چې په مینه او باور او قوت په یو بل اعتبار وکړی شي که خاوند او ښځه د یو بل احساساتو ته درناوی وکړي او په هر حالت کې د یو بل ملاتړ وکړي نو دوی هیڅ فاصله هم نشي بېلولی د دې خبرو په باره کې ستاسو نظر څه دی خپل نظر راسره شریک کړئ له همدغسې نور معلوماتو لپاره تازه ترین اپډیټ دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ستاسو ټولو یو جهان مننه